Que gurbata, que eu erro, aia, aia, mirbeja, tramaza, jorlasta, tá cravasta, susta, tá cravasta, aia, susta, mocha, chamusta, chamus, não vai, cada rama, chave, não chapa, pecha, cada rama, chave, dá lá, terço, tita, que rica, roda, que sabzali, rolo, caca, mocha, que dá da pastada, caclaca, veja, urso, veja, o aurudo. Muito bom! Não tem nada a ver com a gente, que a gente não vai morrer. Se a gente não vai morrer, a gente não vai morrer. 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 A gente Gurbazatei, pak sunarsa. Mata pasarlo. Khaj te pere pul jekru kada khuda amr shuavi chi wazi ay war sawalo. Dabe ke vata ruglo khod kada khuda amr shuavi. Ura te pukha sarak tam jekru. Pukha sarak tam jekru khod kada khuda amr shuavi. Ne padala de ke sandara du kada khuda amr shuavi se yai bi bi ya kada tu ay gana. Landane lor pa
خدای قدرت تا تیر تانگو تاوی چی خاد نرسای چی تنالور شو
دوم ته وکړه دوم کې مانی ولی وا دام ته چې اے خدا مې کوې ټوک لري بي ټوکا ما کې چې تی جان دی په دنیا وی خپا ما کې داخل اندی جنات په در وزا کې اے دخ منه انکا گا کې میرا حضور غنا کې تو اسلامي وا کې داخل کی دا پرچم دا شروی په خپل مان کې سره وختا کې خدا ته ای تبا کې ته شرمیندا کې د افغانستان خورت نه لایا کې پته کې سترګه مچ راخ په وطن تر وندا کې مر به کنم دا سی ای په مصر کې ولې کتان چې ته وې خد کنه خدا امر شو وې ته نه رواتو ا ورې کته نه رواتو خد کنه خدا امر شو وې په دغه کوړتال یار نه چې نه کې سو دغه شت سي نه ودا ته ای سبزار اگده کاکا موچه ویچه واقعه بره به اخری و اجلن ده بلوشی سام موچه نای ده سرمانم ویچه تا قرآن ده خدای چه ده سرگار بره دی سام موچه خواه خود آقا تو چه وزنی ده زودی ده وزنی بو پچه کلی ویدا برنه اخری ویچه نا چه نای که سمام رو لکه موتا شم ده خوگار بره خورم نا ده کور تا خیمه دیری تا وزم ها ده امیر سایم خیمه دیری تا دو تا وزم چه دیره خادو و ببا و چی کم دیره خادو زچ دغه وبلی د تلمه له کومار نه په دانه کې نه دوی کټ مې ریوه ته روغ له ورکه کا د خرامر شو ویو دا وټه نو کا کنه چې مخ ولته دی نه دوی ای وا میرا وا میرا وا میرا پټاکلاریکا نه ای مخ مس کا زیر دوایا بیا کړه خرامر شو وی بیا سره وای وا میرا پټاکلاریکا خمه روغ دی بیا غلی شي بیا که نه خدای مر شوی دا خپل غلی دو په دا نه کې وا څه کړه دا لکه پرانګي چې ومنګ دا وته ای تو څه کړه کړه خو یای تو څه کړه کړه خو یای تو څه کړه کړه خو یای چې لکه په دا نه کې خو خمه نه خدای وای تو څه کړه خو یای وای ولې نه کړه دا خدای مر شوی دا خپل نه دی دا بل بیا ای وا میرا وا میرا وا میرا نه راته نه وای دو بیا دی تو څه کړه کړه خو یای تو څه کړه کړه خو یای تو څه کړه کړه خو یای چې لکه کړه خو یای دا کې وا برګه دا وته چې chicken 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 ورلکا دا خبر کوي نو خدای خپل امر شووي نه په داغه کې داغه ماشیکای کا خدای کی سرادو نه لا تیر دا داغه غوري خړې داغه کی نه کړه خپل وګړو داغه ته وس وطن ها وس وطن ها وس وطن ها وس وطن ها چې له وطن ها وس وطن د قران کې وس وطن دا خدای خپل امر شووي ورلکا چې داغه ته یای داغه ته وې نو خدای خپل خدای کی دا خبر دی ریشان چې دا کار ریشان دې کوي تا نه دا سپاخ وو ته په دا خو کې به دور دا کنه خدای مو شوي دا دی پو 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 دا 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 پو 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 دا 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 چې دا کا پو دا رکا وی کا سم دکنه نه رکا دا ما نه کا خو نه درا او خیر دا ور نه کا کنه خدای مو شوي دا خو نه ډېر او خو را دوه خدای کی نو ته یی چې دمر دی ایران نه دی چین نه دی امریکا نه ای جرمن نه ای مونګولیا نه دی هر دنه دا غږ دی ورشن کوم مات دی تر سیتو ته لا پوپو در کوي دا پښتنه نه کی دا څنګه دا څنګه دا څنګه دا څنګه دا څنګه دا څنګه چې لا څنګه دا کی دا وری کا خرګا دی کمانډر دا ټو کامر به غنا وکړه بیا سره ته یی वाले वाले खबर सबन खोले के करगाजी राजा माला को दरवाजे के वाले वाले खबर सबन खोले के पदना दाले नको तोतन Thank you.
Yeah.